کالا چې دنیا ته زرا غلیم هر وخت له غمو سره ملګریم هر وخت له غمو سره ملګریم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. فضل الرحمن عادل د عربي اماراتو څخه سلامونه رالیږلي دي او د سلام نه یې وروسته لیکلي چې زه 3 پوښتنې لرم. لومړنۍ پوښتنه مې دا ده، یو کس که د سندرو د اوریدلو عادت وي نو اوس دغه سړی چې سندرې اوري د دغه سړي لمونځ کیږي که نه کیږي؟ او دوهمه پوښتنه مې دا ده، په مور او پلار پسې ذکر او اذکار چې ژوندي وي هغو ته ثواب رسیږي که نه رسیږي؟ او دریمه پوښتنه مې دا ده، که یو څوک ګنهګار وي دا خو به جهنم او دوزخ ته ځي، خو په جهنم کې به څومره وخت لپاره ده اوسیږي؟ د لومړنۍ پوښتنې په ځواب کې دې باید ووایم چې د سندرو او د موسیقي اوریدل دا ګناه ده. څوک چې موسیقي اوري، څوک چې سندرې اوري، بې له شکه دا د حرامو مرتکب ګرځي. او که څوک د سندرو او د موسیقي په مجلس کې کینی دا سړی فاسق دی. او پیغمبر علیه السلام تهدیداً وایي که څوک په موسیقي باندې خوند اخلي هغه کفر ته رسیږي. خلاصة الفتاوا په 4م جلد کې په 345 صفحه کې لیکي چې د موسیقي د آلاتو د غږونو اوریدل دا حرام دي. دا ځکه لأنه من الملاهي وقال عليه الصلاة والسلام استماع الملاهي معصية والجلوس عليها فسوق والتلذذ بها من الكفر هذا على وجه التهديد. کفر چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام ویلي تهدیدنې ویلي. او همدغه مسئله حسکفي په در مختار کې 6م جلد کې 349 صفحه کې هم کوي. نو په دې کې شک نشته چې د موسیقي اوریدل حرام دي. انسان د الله نه لرې کوي، شیطان ته نږدې کوي او د یو مسلمان په زړه کې نفاق، شقاق او بدبختیو ته وده ورکوي. خو بیا هم که څوک لمونځ کوي، یعنی هغه کسان چې موسیقي اوري، موږ دا نشو ویلی چې د ده لمونځ نه کیږي، مونځ کیږي. خو لمونځ هغه لمونځ دی چې د هغه مونځ باندې ته د منکراتو نه، د فحشاو نه او د فجایو نه بند شي. ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنکر. چې لمونځ هم کوې فساد کوي، چې لمونځ کوې موسیقي اوري، چې لمونځ کوې او سندرې اوري، په دې باندې بیا پوه شه چې ستا لمونځ نه دی. او د دویمې پوښتنې په ځواب کې دې باید ووایم زموږ د اهل سنت والجماعت د علماو دا عقیده ده چې ایصال ثواب لکه څنګه چې مړو ته کیږي همدارنګه ژوندیو ته هم کیږي. هندیه په لومړني جلد کې 250 صفحه کې لیکي چې یو انسان کولی شي چې د خپل د اعمالو ثواب بل چاته وبخي. إن الإنسان له أن يجعل ثواب عمله لغيره صلاة كان أو صوما أو صدقة أو غيرها كالحج وقراءة القرآن والأذكار. نو تک اوس نفلي لمونځ کوي، یا نفلي روژه نیسي، یا صدقه ورکوي، یا نفلي حج کوي، یا قرآن کریم لولي، یا ذکر کوي، د دې ثواب مړو او ژوندو ته وربخي. امید ده چې الله رب العزت یې ورسوي. بیا هم هندیه په 2م جلد کې په 243 صفحه کې لیکي وفي البحر من صام او صلى او تصدق وجعل ثوابه لغيره من الاموات والاحياء جاز ويصل صوابها اليهم عند اهل السنه والجماعه
او وروسته بیا لیکي وبهذا علم انه لا فرق بین ان یکون المجعول له میتا او حیا. نو د ثواب چې وربخي برابره خبره ده چې هغه مړ وي او که ژوندی وي، امید ده چې الله رب العزت یې ورورسوي. او د درېیمې پوښتنې په ځواب کې دې باید ووایم په دې کې شک نشته چې الله رب العزت به ګنهګارانو ته جزا ورکوي. اما پاتې شوه دا خبره چې څومره وخت به وي دا ماته هم نه دی معلوم. خو د خپلو د ګناهونو د اندازې په برابر به په جهنم کې الله رب العزت دوی ته جزا ورکوي. خو موږ الله ته د تضرع او د عاجزي لاسونه پورته کوو چې رب العزت په موږ باندې رحم وکړي او الله رب العزت مو د جهنم د اور نه وساتي. تاسو وګورئ چې د دنیا اور ډیر ضعیفه اور دی بنسبت د جهنم اور ته. څوک نشي کولی چې د یوې دقیقې یا د دې نه کم لپاره خپله یوه ګوته دې اور ته ونیسي. نو هغه د جهنم اور چې 1000 کاله یو وارې بل شوی، 1000 کاله بیا بل شوی، 1000 کاله بیا بل شوی، هغو کې به د ولیدلو توان څوک ولري؟ بس رب دې په موږ باندې خپل رحم وکړي او الله رب العزت دې په خپل فضل رحم او کرم سره موږ ته د جهنم د اور نه نجات راکړي او الله رب العزت دې موږ او تاسو د جنت وارثین او مستحقین وګرځي. سنگریزی دا حرم وائی محمد رسول اللہ دے فکعبہ کی سنم وائی محمد رسول اللہ دے سنگریزی دا حرم وائی محمد رسول اللہ دے فکعبہ کی سنم وائی محمد رسول اللہ دے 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 اسوایستا پلاس کے چخدا یودت رسول اسوایستا پلاس کے چخدا یودت رسول پورتا عرش اعظم وائی محمد رسول اللہ دے فکعبہ کی سنم وائی محمد رسول اللہ دے